مفتی صاحب د لیکل ډېره خوري غواړي او مطلب دا دی چې عصبي قوت غواړي چې سړي کې عصبي قوت وي ځکه چې دا ګوره وربه لیکې بیا به دې نه بعد دا ټچینګ فینسینګ به یې کې بیا دې نه وروسته به نه راته مسله د فن فراز نه کړه چې بیا نسل د زرا کوي داسې غناني سړي زړه وایي چې یاره ما داسې ولیکله او بې محنت نه کېږي بیا به دې نه خو مطلب دا چې نه جوړېږي که نه د دې وجه نه داسې داسې چیزې لږ خوري بچې اتار ہو رومی ہو رزاری ہو رضی ہو اتار ہو رومی ہو رضی ہو ازالی ہو کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحر گاہی طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی دراؤ سکندر سے وہ مرد فقیر اولا ہو جس کی فقیری میں بوئے اسد اللہ آئین جون مردہ حق گوئی و بے باقی اللہ کے شعروں کو آتی نہیں ربائی تلمید فقیر صاحب مغفر لہما 1433 چلو راجی باوڑی ہے کڑی ٹکی ٹکی دنا ٹکی پکی ہو گیا